ګړي به چرته ګرځم د باران شپه وي چرته خوږي د بیابان شپه ده د مسافرو چې څوک دوخې دي کوي که نه نو کله په سر به ګرځي پنجاب روپیا پکې یو نشته بېزتۍ مې تېرې په سرې او به دغه خورې بلوڅه چې نو خدای راوستله ته خدای دې رش کړې خدای روکه ته بې غیبت دې زما شروع کړې دی دا د سره حکومه نو د هغې ماته داسې له میلاوېږي مړه نیکه په قلار کېنه تا ما سره کله خکړي ټول مر خو خدای سره ما کړې په چیر ډوډۍ مې سره ژوند کړې چې روټه څه وګوره یو روټه خو ستا داسې په یو نوړی کې منډې داسې وګوره خوله را واقعي خبره ده که نه چې څوک چا سره پراستۍ کار کوي بیا بېزتۍ کوي تا ټول عمر دغه ژوند دی ښه ده بس خلته پرې خور مور زه چې زو پې خور ته د کار لري او دې یو خېته دې وګوره در شو کړې دا ستا دا به ستا نو ستا او ځکه چې شپه ورځ په کوڅه کې ولاړې او ښځې ته شیطانې کړې زه ته ولې شیطانې کوم د سره خلاص شو که ښځې خو مچېره زه خو پرې خفه کېږم یار مې نه دی نه هم ته خو دا کټه را کټه نه ده راغېستې هم ښه نه ده ورسره او ورسره یې کټه راغېستې دلته یو کار دی که نه دومره یم سپکړه ته ښځه ولا خدای پاک ورکړی جنګالیانې دي ا د پورې دي نو خیر دی خوښ بلې ژبه ته څه وې زه به درمنې بله درېمه ښځه وکړم نو زه بره قبر ته ښکته کړم د دې نه خبرې لاس دې خلاص وتړی دا خو خپل خاطر وکړه چې دره سټ غندل مې نن ماته ده په دې به څه وې د دې نه پس به ګورو راځه کډه ګرځوه اوس د دې خولې دې راځه دا شکر وباسه چې هغه د حاجي دې لاړه کې نه قبر ته مې له ښکته کړه دا نیا راکه ګزان بس که نه دا ستا نیا ده یاره زه مودل چې دوی سره خانه په دوست تاسو ته نه ده ما دا خوښ شو اړې خشته کورو چاره کورو وسته نه دا کورو وسته وای ما خو دا که تاسو ته مې خو دار نه کور دی ته پکا خرخته شي پکا خرخته شي ټول عمر دې پر دې کور نه واټلو دا کور تا بیا خو غریب څلې پر دې کوټه کې اوسې دا څه ما ته تقریبا ها دا وګور دا خا دور کا صبر کا پر دې چې مې تي خور او دا سره چولې څه دې نو څوک هم بلکه بدرنګ کمیس نه هغه ستا په خانه کې خو خدای شته کو درې خورې سپوټي ای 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 سره خلاص کا پلاران ټول زمیداران ګوري به چې شرمې می باقي سره به خکولي ساده ولا مارین به توکي چا به دغه ځي زو خرده بس پریا راځه هدا شي شوف نه وخت شي زر راځه او دیم داسې خري خو خدای شي خو نه ځي زو ته راځه زه به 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 جما او ته به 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 نه شي ان یې زنګو دار کم دې ترا وسته ما یا خري ته نه ولا اخره وته را به نه دیم کنه دلته بل څنګه وخت یې روما دا کوټې چې کمی دي که نه دا زمونږ ډېرې پخوانۍ کوټې دي دلته به زمونږ نیکه خرې تړلې تا ته زه خره ښکارم یم د خرې نه بهتر یې ځکه خو مې دلته راوستې که دا خوله دې د ښځې وې که نه نو مونږ به ولې چا د کور نه راوستې چې د کرې په کور کې موسیږي او خولې په سر پورې نه نو دغه خبې دي چې هله نن دلته اوسه بس ده راځه یم د خرې بوتان خو د هغه پنجابي ښکارې تا ورته کتل نه تا کې خو بس هغسې یې ستا په دې سترګو کې نښتې ده که دا یو خبره مې وره چې دا ستا کوټه ده هغه بله کوټه چې کومه ده هغه د هغې ده او دا ستاسو کور دی نو چې دا هغه دی نه یې راوستم نو هغه له پسې دلته څه لرا ولې ولې نو خو ستا به بېله کوټې او د هغې به بېله کوټې ستا دا خوله سر پورې نه ده ته نه پرمانې تا به خدای پاک چېرته نه خکوي او نه به ته ښځه شي ځکه چې وي خاوند د ته ووایي چې د سپین غر نه کاڼې راواله تور غر ته ویسه او د تور غر نه کاڼې راواله سپین غر ته ویسه نو انکار به ورته نه کوي ای ویم په ارام کېنه هغه مخکني خاوندان هم خاوندان وو اوس خو په کور کې خبره وکړه او د کوره بولي په حجره کې به کېني غونډو ملګرو ته به د خپل کوره لوي تا ته د هرې خبرې جواب شته ویم په تا منې د چا خبره نه سپرېږي دا دې کور دی او دا دې ګور دی دلته به وخت تېرې نه به دې اوس څوک چیغه وړي اوس شپه ورځ دوی وخه بېچاره خسته زه راځم بار دې سم اومه دې کې بس زه سم کې پټو ته راوستم بار دې سم اومه الله دې را باندې رحم وکړي نو دوس سری دا ما هم خله خرابه ونه
یو خبر مور یو خبر ګوره به سر دی رضا دینه کې ګوره ډیره ترخره ها او مال ګوره به بلډ فشر خای کی خو دې دې نه دې وځره آزادې کوم خو ساده ګل تباوس کوم راځم خدشه زره ولا نه شه لا لا وکړه تو پر هغه ساده ګل اے ساده ګل الله پسې پستر کو باندھیڑن شت گو رت تانگن تران نہ وتی نہ دا ہو تے سادہ گل دی دا خروج نو تے دل دس کر وندا تم شیطان نو سپاس دے لاس دے تر اور سیدم سادہ لاسا او دا پچے سر دے لاسا دما دے لاسا نی نہ رسیدری یو خبر ہے بتا کم وندار دا سوت دے سر نی دی ہاں پی جن تو گوخری ان دا گوخری تے یادو خدا اشتا دا تو شیطانی وتا دی کئی دما کو پچے سر جشتا اوئی استغفر الله شکر ہے پوزا اور کا تو زما پر سردی تے شیطانی کے اخور کرے تو گزارا کوا کنا دو سو گورا سونا خشتا پور دی زدا تم بیا درار اگر اگر د خرو دیلو تے کو بیلو تے مکہ بیلا دا بیلی لے را واسطے بیان دستا سد لا سر عالم یو تو شیطان یو دا شیطان نہ دو کس میں خدا اس طرح تو الو نہ وتا دی وئی اے پورا کیو خبر مو رکھنا پستا دا خلی کنا نکی دی شی شری دی صدر یاب تر دا سی پر لاس کو جو ورو تی نی اتا نا اتما تے دی وے کنا چاغل تر ودون دا سلا ور کنا زال نم یو اس تے پورا کیو خبر ہے گما بکر ہاں ولا تے دی دو ور دا نس کو دا جس تی مستیر دا پم پرتن نو دا سے خلق لا ز غریبانا نو ما دا رکھ پتی جی ہم بیا دو ہریا ہم تو نو مر بدا کلے برانڈی سی کلی ہاں ہاں نو سٹاپ شان خدا خود کو کنا ور شاہ غریب لو خر خوبون آرام کر یو خبر تے والے سٹاپ شان خدا ہم دس تا دلا تا خبر ہے دردانگی شیطان دار استام سر گیل بھی تم شیطان نو دو خستا طرف کو از خورکے میرے خیر گزارا و ترکا بدا دے دل خیر تو کرے تو کرے دوی پر علاقہ کے نور مشر موا دی را یوی زت وقت تیر کرے ہاں کم دیر دی زت وقت تیر کرے لے پچ تا سر مر گری شبی نو دی زت ارے بے اورا او خدی کو تا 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 کم ور در ما دو نو کنا نزوم د سڑی زوینم ہاں اے بیم کنے لازم کہ تدا ساده گرخ کتا نک کنا زمانہ م پتورنی نی کلار کینہ نزوم چ چالا مشوری ور کوم ناپو بکلو ور کوم ہاں کو تم میں پیدا زمک تل تاونه رسو نه زمانو مم گوخری نی خدا پر گورم زه راځه زه راځه راځه درځه مزه تا دو خبر زه خدا زه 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 خبر کوم ته چې دا سلام ده مور زی دو خبر کوم زرک شه اے کا بوچای مانیا سوی Дай ма, а лазу е, ко мог да камни за ма хак не уя ли кана? Ти ж бежу, и че уди е бахене, али? Бахене, али? Сеге, не трез е хи, тебе ти хи. Бе му за ма, сач тем за не мат крилю, а хак пан дуги нем пари сар банди хая ли кана? Бе ти, два хази сати кана, не да сеш гандал бади мати, ру хаврат бади. Да са му са ма, мем та ваду ко за ма на пат пата. Мем пат пили рекна. خب خیره به دو بازی رکی برو خورت به نشته دیش بردو من دا سکار مزمانه من غصه می تکی گو دکن دا تو چی میدت ترس بی مزمانه که من زن نده واده که ما تا خوبه کم سکم یو مسج کلیو کنه فقط زمانه تم برو لکم را ری چی لباده لبرا ری اون تو بره دا چشمه دنه غرزو من زنگ اشتی می زنگ دیری گی من دا سکار دکن تالی می کم نی توپر آونه پیش بکنه مزمانه بس رازا چی زو کورتا تا بگور و هم یو خبر پا یو شرط دستا کورتا زما و هم در وندر رانو در لست چه برا بانیس کیا و هم من چی بم در بانیس کیا هلا هلا پندو کیا سیم جاتم شابا شابا در وقتی تی روزا پوری خشات رون نستی پا کم مرخت لیم سلام علیکم رازا تیش برتو رازا دا دا ګولا دا دا مخاري دا کم دې ناراض مري دني څه وځل کړی لږه جما درې سويږي په پنجاب لا غړي لا غلنګ دې بازار کوي مې څه خبرې هغه چې منډواله د کس پکې دې داون خته دا دا سور بنته ته دا مې وینځ په سر په باندې مې دا لپټې په دې استعمالو چیش بردو دا زما کورانی دا نشه کوروطانی دا زستا بابی دا سلام علیکم رانداری دا زما اتره زویده چیش بردو دا سعودی عرب لرا غیره بقیه می خودا دا رسه که ما دا توپم را ورده دا سی در لر ورده هم دیده می دست توپم را ورده موسیما یکا جه تول تول در اپ که ما پسی بیم پا یخ پا کار زیده نیم ما جه تولیش بیا دست توپم یو زمان چه بیم چه تن چه تن بیا بیم مال زبا کینه ما زنگه مال دی سر اوڑی دی
مسلمان ویم دا سونا به دیرش خزه دی کری ازانی داده به دنیا که دامی داوی دا خرابه خوز بیاو دیزه او که چا جگه ای امستار اتر رازی با دیر خودی نو داده پخلی که او پا دی پا دیلی که پر اپنی سکاو دخلی تاو گورا مسلمان گلد جبم دو سرا دادی زن سپا کمارونی داوی کنا جی با سده که نات نبرده چشمار تو پخری لحظ که رگنی ده تنده بیده دابو مایتی همایلا سعودی عرب لسر اولی دی مجرمان سعودی عرب سر خوبروز تو گوره اولی کنه خوام خپل غیر واره ام در تخپا و تو خواه یکتی دیر اولی دی مجرمان ده واری ده واری او ساده رو که میده بند کرده اولی کنه چه واپی ده دیگی اوه مسلمان و مشلی دو صابون چکه می داره اوه نکنه وله وی صابون دی زدخو دماغ خراب دی چی تمرا به سعودی عرب ده سر صابون نارو چاله دی موبایل را وردی دی چاله دی کمپیوتر را وردی او مال دی صابون نا ورده خیره نا ولی تا تا زه خیره نا خراب کرده بزر مسلمان پا پچت ریان می داده دو صابون آگسته اوه نکنه یو شده نظر بخل کتا تو رو چشمارتو ده دی بده بده جانمازون را وره بی مسواکون را وره بی تسبیح بده را وره بی تقسیم کره بی چا بده نگیره نکوره تا چالا موبایل روره چالا گره روره ماله دی بگی صابون را وره بی منو دیفا خوکره خیر دی سور دین ده ندی پا دیلام بده و صابون خکولی ما تا نپیگه کنه نپیگه کنه ممزوم رین نوم تا جاوی کنه تا مجدوله ده تا جو ما پسه ایو پیلی چه پخ دا ټوپه خره پاړو ځان په شان په سر کړه تېل زمنګ د پاره صابون نوړ چې ته غړې نه ما سپری نه ما چې ته پودر نو نن لاس کې د تاله بوست شي ورو لو کو صابون مې ته ته اڅه په موسی پاتې ځان نو موسی ما نه مې دې چا وځه ساده کو یو لته ناو ته ته خبرې وې مې ته وګوره ولې څه چلې ګوره مې نه ایا ته وګوره ګوره ما ته ولې ته یې مې ترې سوي دې او زه مې ته سي دې لګ وې تر تر می به خوږي زما د سیده یک خپل رول او چې وره په خکا چې دې کې پکې ودریږي ها ما خو ماتم پته را چې ستاره تر ځې لکه ستې انزل مخته او يم دای دا د موږ دارو ته پچایو کې دا کور یې بار کا شابه نو ولی څه چلې ولی څه چلې اله دې دا سعودي اثر راتو نو مال یو صابون نوړو دې مال راوړې دې صابون یې مال راوړې تا نه نه راوړې خو دې په سر پرې دې دې پیمان چې دې کارنامه به وکم دې کارنامه کدی تنگ کلم نبجه نمیلای دست بمی نزان نیستی ری او دویم تانا پیمرون دی نزان او باس خیر دویم پا دویم دل مو دادا بس چه ولی مزیدارا پا خاکا چه پا انگلیش که غوی چه اگزیتلی اگزیتلی با تزر لو سخم که زدر لم برشا پایا که پاس او وی لیگا چه پوخ پوخ لزان سکیر بیگا ممنی پا خوم زا چش بردو بس نوارو من رو چه تایار اکا وی او دارا چه تایارون پاسا پاسا ودا والے دا سره نه چتنا غلې ته پکټ کې ناشته موسی ما کو ما ته دومره پته وکړه چې ستا په کو کې خزه نه پټه پټه نو زه پتا شم لا نه ما پښو ما منګي ستا دوم غوې وس تر تر نه دا موسی کنه نه وځو وای وای خو له غره څه مې خو ځبا یم ماسته کې را نه ما چې د لیلا د لاس بنګري هاي دا به نو په مړه ودی دا به نو په مړه ودی هم ماشه دې ته یم مل مو کو په مړه ودی دا نه یو په خیر دی هر یو ما ماجی سلام علیکم ما مسلمان دا سوکتی دا می ماما دی دا یا په خیر دی وای ما ته وی دا یا په خیر دی وای تا په دیو لګی دا خانجی سوکتی اوی موسیمان دوس باید سویش موسیمان دو خوستان از بی پزه ما بکنا مامی پا خیر آنی پشکلا کلا کسا دینگوار ما نستا مامی مسا چشمارتو تیو باسا تیو باسا چشمارتو راشه کنه دارا سروز بوده یه ده اسپی چا بکا دل تسی که خوبا کور که پا قلع رکی نه پس ده قلیزان ربان تخته که مخی شاس کتلا چه با مامی چه بخی هست ای الله د سټ کورې که پس پینه ګیره ته ماته مامي وځه تا مامي ما زه که سوري سوري ما خو دا واجب نه کړی ما لا راځه ساله د وکا لوګه خو نه نری پروته راځه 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 موسی ما نه هم دا کور دې وکا پټ دې ورې کړه نه نه هیڅ مال تو تا څه پته ده تا دې څه پته ده دا خو مونږه چا ته خل نه وایو بي وشي دومره لوی په غور دې چې ته بي وځه تمانه راځه چې مې زره باندې چوس کوم سپیختونه زه خاصه
وي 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 وي